سلام و وقت بخیر. نن شنبه در اول مریض کال د سلوغه اتلسمه چې د فبروري شپږمې نیټې سره سم کړی پام کړی دی. محل خبرونو ته په سر کې د مهمو خبرونو سره د طالبانو په وړاندې جګړې ته د افغان ځواکونو تیاری. د طالب نیت واضح شو، طالب سوله نه غواړي او د دوی پاداران هم د دوی ته د دې اجازه نه ورکوي چې په افغانستان کې سوله وکړي. کابل ته په لنډو ورځو کې د یوه امریکایي پلاوي سفر. موږ له نږدې څخه له امریکایي شریکانو سره کار کوو چې هغوی به په څو راتلونکو ورځو کې کابل ته یوه ډله راولیږي. کابل کې درې چاودنې. ایران د اټومي فعالیت په تړاو تازه څرګندونې. او د افغانستان بانک څخه د صرافانو. دا هم بشپړ خبرونه وینده نسرین شیرزاد بشیر. طالبانو د خبرو میز پریښی. امنیتي او دفاعي ځواکونه حاضر دي چې د دې ډلې پر وړاندې جګړه وکړي. د ملي امنیت شورا سلاکار وایي چې طالبان یوازې د واک اخیستو او د نظام د پرزیدو په لټه کې دي او د سولې لپاره هیڅ نیت نه لري. د ټینګار کوي چې د نړۍ هیڅ هیواد حاضر نه دي چې د طالبانو امارات ومني. په همدې حال کې د کورنیو چارو او ملي دفاع وزارتونو چارواکي هم ټینګار کوي چې افغان ځواکونه د طالبانو د ځپلو توان لري او ډله به ونتوانیږي چې هیڅ ښار او ولایت ونیسي. د دوهې د سولې خبرو له بې برخلیک حالت سره جوخت د ملي امنیت د شورا سلاکار وایي چې د طالبانو نیت معلوم دی او دا ډله سوله نه غواړي. هغه ټینګار کوي چې امنیتي او دفاعي ځواکونه د طالبانو سره جګړې ته تیار دي. د طالب نیت واضح شو، طالب سوله نه غواړي او د دوی باداران هم د دوی ته د دې اجازه نه ورکوي چې په افغانستان کې سوله وکړي. دا یو واضح حقیقت شلو چې دوی دلته یو دایمي بې ثباتي غواړي. نو موږ خپل ټول آمادګي د دې لپاره لرو. د ملي امنیت شورا سلاکار ټینګار کوي چې طالبان یوازې د نظام د پرځولو او واک ترلاسه کولو په هڅه کې دي او څو پورې چې دا ډله واک ترلاسه نه کړي تاوتریخوالی نه دروي. ښاغلی محب ټینګار کوي چې د نړۍ هیڅ هیواد د طالبانو امارات نه مني. طالبان یو ظالمه قوه ده چې د نورو په لاس باندې د افغانستان ورانولو ته یې ملا تړلې ده او تر هغه وخته پورې چې مکمل قدرت په خپل لاس ته نه یې اخیستی بل هیڅ شی ورته قابل د قبول نه دی. د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو چارواکي هم وایي چې افغان ځواکونه د طالبانو د بریدونو په وړاندې د خپلې خاورې دفاع ته تیار دي او دا ډله به ونه کړای شي چې کوم ښار او یا ولایت ونیسي. طالبا رهبریشان در دوحه شته و وضعیت جنگی و وضعیت سربازای خود خبر نیستن، نه در اوج اول میگیرن بلکه با اونمو دایی ناحق خود مردم افغانستان و فرزندای افغانستان میکشن. تاسی مخی ولی دل چه محب سب در امنیتی ادارو در مشران و سر قول اردوگان در سفر و که کم تغییرات چه مونک پا داخل ادارو که روستی دی اگر ټول دې د پاره دي چې موږ صلح غواړو که طالبان جنگ غواړي نو جنگ ته موږ هم آمادګي لرو. د ملي امنیت شورا سلاکار وایي چې روان ژمي کې افغان ځواکونو او ملکي وګړو د ژمي د نورو فصلونو په تناسب ډېر تلفات وګالل. ولسمشر محمد اشرف غنی او د امریکا دفاع وزیر په ټلیفوني خبرو کې د تاوتریخوالي او هدفي وژنو په ډیروالي اندېښنه ښودلې ده. د امریکا دفاع وزارت وایي چې په دې خبرو اترو کې د کابل واشنګټن د مشارکت په پیاوړتیا او د سولې خبرو په فرصت هم خبرې شوې دي. پینتاګون ټینګار کوي چې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو حضور تر بیا کتنې لاندې دی او امریکا به له خپلو متحدینو سره په دې اړه پریکړه وکړي. ولسمشر محمد اشرف غنی د امریکا له نوي دفاع وزیر سره د افغانستان د سولې او جګړې په اړه ټلیفوني خبرې کړې دي. کومې خبرې چې د پینتاګون په وینا محتوا یې د کابل واشنګټن ترمنځ د مشارکت پیاوړتیا په سولې د لاسرسي فرصت او په افغانستان کې د ملکي وګړو تلفات وو. دواړو خواوو د جګړې په میدانونو کې د افغان ځواکونو په تلفاتو هم خبرې وکړې. دوی دا راز د سولې خبرو په ارزښت وغږېدل او سولې ته د رسېدو لپاره د اوسني رامنځته شوي فرصت په اړه هم بحث وشو.
ولسمشری مړی وای چې په دې خبرو کې د امریکا دفاع وزیر په افغانستان کې توتريخوالي او ادفي وژنو په ډیروالي اندېښنه وکړه او ویلي دی چې واشنگټن د سولې د خبرو ملاتړ کوي چې د اوربان سبب شي د دوړو هیوادونو ترمنځ پر اړیکو او د افغانستان د سولې پروسې پر وروستي انکشافاتو بحث او خبرې وکړلې. دوړو لورو د توتريخوالي او هدفي وژنو پر زیاتوالي اندېښنه وښودله او هغه وغندل. پنتاګون په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د حضور او یاوتلو پلان تر بیا کتنې لاندې نیولی او له دوه اونیو څخه به په کمه موده کې په افغانستان کې د ناټو او امریکایي ځواکونو برخلیک معلوم شي. ټوله نړۍ په افغانستان کې زموږ د ځواکونو حالت ته منتظره ده. دا مهال په دې اړه پرېکړه کېدونکې ده. په یقین سره راتلونکو ورځو کې د ناټو د دفاع وزیرانو ناسته ده چې دا موضوع به د ناستې یوه مهمه مسئله وي. دا مهال 2500 امریکایي او زرګونه نور بهرنی سفیران په افغانستان کې شتون لري. خود امریکا او طالبانو د مشروطې اوکړې له مخې د ځواکونو په دمیتر میاشتې له افغانستان ووزي. په امدل کې امریکایي چارواکو ویلي چې خی ټول ځواکونه د دمیتر میاشتې له افغانستان ونه ووزي. امریکا بشر د افغانستان د اصول په بهیر کې د همغږۍ لپاره پلاوی راولي کې. په عربي متحده اماراتو کې د افغانستان سفیر وایي چې د امریکا نوی اداره د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د تعادل راوینځته کولو په هڅه کې دی. بل خوا د طالبانو سیاسي مرستیال د ترکمنستان د لومړي وزیر له مرستیال سره د بندیانو په خلاصون او د دواړو هیوادونو د پولو په امنیت خبرې کړي دي. په امریکا کې د پاکستان په خوادي سفیر له امریکا سره د طالبانو هوکړلیک د سولې هوکړلیک نه بولي. نګدې یو مشکې چې په دوها کې د سولې خبرې ودرېدلې د طالبانو پلاوی د سیمې ایوادونو ته په سفر وتی. باور کېږي چې طالبان د امریکا د نوي دولت غبرګون ته انتظار دي. په عربي متحدو اماراتو کې افغان سفیر د سولې بهیر روانو خبرو کې ځینو بدلونونو ته انتظار باسي. موږ له نږدې څخه له امریکایي شریکانو سره کار کوو چې هغوی به په څور راتلونکو ورځو کې کابل ته یوه ډله راولېږي چې له افغان دولت سره به په همغږي کې د سولې خبرو په راتلونکو ګامونو کار وکړي. په عربي متحدو اماراتو کې افغان سفیر د پاکستان له دولت ګیله لري. وایي پاکستان تل افغانستان سره پخوانی چلند کړی. پاکستان په ظاهر کې د افغانستان د سولې له بهیر ملاتړ اعلان کړی خو له افغان دولت سره د سولې خبرو په میز کې د طالبانو کړنلاره کې هیڅ بدلون نه دی راغلی. بهیر پرمختګونه لرلی دي. اوس د پاکستان د افغانستان د شریکانو او نړیوالو متحدینو تمرکز او هڅه له دې بهیره د ملاتړ لپاره ده او اوس په افغانستان کې ټول بهیرونه باید د سولې خبرو کې د پرمختګ لپاره هڅې وکړي. بل خو د طالبانو سیاسي مرستیال په ترکمنستان کې د هغې هیواد د لومړي وزیر له مرستیال سره د ګډې پولې په امنیت د بندیانو په خلاصون او د پراختیایي پروژو په امنیت خبرې کړي دي. کارپوهان وایي چې طالبان هڅه کوي په دغه راز سفرونو سره د طالبانو په وړاندې د هیوادونو مفکوره بدله او ملاتړ یې جلب کړي. بلخوا په امریکا کې د پاکستان پخواني سفیر ویلي چې طالبان په دې باور دي چې د اسلامي امارت په واکمنېدو سره سوله راتلی شي. له طالبانو سره د امریکا اوکرلیک د ټرمپ د ډېر فشار په پایله کې چې غوښتلې په خپله ټاکنیز ژمنې چې د ځواکونو ویستل وو ترسره شو. نو دا د ځواکونو د ویستو یو اوکرلیک و، نه هغه اوکرلیک چې په کې د سولې عناصر شتون ولري. د امریکا نوی دولت د دوه د فبروري د 9 اوکرلیک تر بیا کتنې لاندې نیولی دی. طالبانو ویلي چې که واشنگټن په دې اوکرلیک کې په خپلو ژمنو ونه درېږي دوی به له بهرنیو ځواکونو سره بیا جګړه پیل کړي. په کابل کې په 3 چاودنو کې 2 ملکي وګړي او 1 پولیس وژل شوی او د 3 هندوانو په ګډون 6 ملکي وګړي ټپین شوي دي. که څه هم پولیس باغ قاضي سیمه کې د 2 چاودنو د څرنګوالي په اړه څه نه وایي خو 3مه چاودنه د 11مې امنیتي حوزې اړوند د خیرخانې مینې په لومړۍ ګولۍ کې د مقناطیسي ماین له امله وه. خلک په امنیتي بنسټونو نیوکې کوي چې په خبر یا د دغه راز چاودنو په مخنیوي کې بې پروايي کوي. د شنبې ورځ د سهار 9:01 دغلته د هندوانو د تعویز لیکلو 3 دوکانونه وو. ښکاري چې په همدې سیمه کې 14 شوي دي. اوس دوکانونه په کنډواله اوښتي دي. خلک وایي چې لومړۍ 14 داسې ښکاري چې د ځای پر ځای شوي ماین له امله وه چې ځینې ټپیان کړل. کله چې خلک د ټپیانو د مرستې لپاره سیمې ته رسېږي 2مه چاودنه کېږي چې په کې د 3 هندوانو په ګډون 8 تنه ټپیان او 2 نور ووژل شول. ما د کله مو داخل نه ویدیم بګو جدیدیم که چند تا نفر افتاده بود دموری سرک. ما پیش از او که رفتیم نزدیک شدیم وجا کې ته کا د ست پوج بګرین کای د دغیش غرام صدا وکړ. دو دقه بعد شو 1 دقه بعد شو اګنتاری دغه شو یکی از اندیولای ما میجه دوکاندار است د پشت شانهش د گردنش چره خورده بود. یو نیم سات وروسته د خیرخانه مینه د لومړی ای سی پی سیمه کې د مقناطیسی ماین 14 د پولیسو رینجر په نخ کړ. د 14 د کابل خلک ستړي کړی دي. څلور اویا کلن رسول وایي چې د خپل عمر په 500 وروسته کړونو کې ډاډمن امنیت او د خلکو لپاره خشبند نه دی دیدلی.
بلای زخمه تو که هیچ جو علاج نداری غیر خدا بچت کنه. خود بینه میشاد گفتم بینه دیگه انشاءالله بچه. یک شاگردم زخمی دلاشش چره خورده شفاخانه رفته و یک شاگرد دیگه ما خشت خورده در روی سینهش. تیره اونه کابل که چو چابدنی وشوه چه پده پیخو که در اصلاح طولنه در مرکزی شورا در ایس پگردون لپنزور در کسان وو بجر شوال او للا سو دیتا پیان شوال. خود ده غراز تکراری پیخو پا مخنیبی که امنیتی بانسطونه کمزوری دیگی. دستگاه استخباراتی و کشفی خود را فعال بسازیم. به مو اندازه ما مسئولتر و مطمئنتر میشیم. په زرونو د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د چاودنو دوام په ځانګړي توګه په ملکی وګړو برید کړه جنگي او د بشریت ضد جنایت ګڼلی او د دې پیښو د ودرېدو غوښتنه یې کړې ده. طالبانو د خبرو میز پریښی. امنیتي او دفاعي ځواکونه حاضر دي چې د دې ډلې پر وړاندې جګړه وکړي. د ملي امنیت شورا سلاکار وایي چې طالبان یوازې د واک اخیستو او د نظام د پرځېدو په لټه کې دي او د سولې لپاره هیڅ نیت نه لري. دی ټینګار کوي چې د نړۍ هیڅ هیواد حاضر نه دی چې د طالبانو امارت ومني. په همدې حال کې د کورنۍ چارو او ملي دفاع وزارتونو چارواکي هم ټینګار کوي چې افغان ځواکونه د طالبانو د ځپلو توان لري او دا طالبان ونه توانیږي چې هیڅ ښار او ولایات ونیسي. د دوهې د سولې خبرو له بې برخلیک آلات سره جوخت د ملي امنیت د شورا سلاکار وایي چې د طالبانو نیت معلوم دی او دا ډله سوله نه غواړي. هغه ټینګار کوي چې امنیتي او دفاعي ځواکونه د طالبانو سره جګړې ته تیار دي. د طالب نیت واضح شو، طالب سوله نه غواړي او د دوی باداران هم د دوی ته د دې اجازه نه ورکوي چې په افغانستان کې سوله وکړي. دا یو واضح حقیقت شلو چې دوی دلته یو دایمي بې ثباتي غواړي. نو موږ خپله ټوله آمادګي د دې دپاره لرو. د ملي امنیت شورا سلاکار ټینګار کوي چې طالبان یوازې د نظام د پرځولو او واک ترلاسه کولو په هڅه کې دي او څو پورې چې دا ډله واک ترلاسه نه کړي تاوتریخوالی نه دروي. ښاغلی محب ټینګار کوي چې د نړۍ هیڅ هیواد د طالبانو امارت نه مني. طالبان یو ظالمه قوه ده چې د نورو په لاس باندې د افغانستان ورانولو ته یې ملا تړلې ده او تر هغه وخته پورې چې مکمل قدرت په خپل لاس ته یې نه یې اخیستی بل هیڅ شی ورته قابل د قبول نه دی. د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو چارواکي هم وایي چې افغان ځواکونه د طالبانو د بریدونو په وړاندې د خپلې خاورې دفاع ته تیار دي او دا ډله به ونه کړی شي چې کوم ښار او یا ولایت ونیسي. طالبا رهبریشان در دوحه شیشته و وضعیت جنگی و وضعیت سربازای خود خبر نیستن، نه در اوج احوال میگیرن، بلکه با اونمو دایی ناحق خود مردم افغانستان و فرزندای افغانستان میکشن. تاسی مخی بودی دل چه محب سب در امنیتی ادارو در مشران و سر قلو دوگان در سفر و که اکم تغییرات چه مونگ پا داخل ادارو که روستی دی اگر ټول دې لپاره دي چې موږ صلح غواړو که طالبان جنگ غواړي نو جنگ ته موږ هم آماده لرو. د ملي امنیت شورا سلاکار وایي چې روان ژمي کې افغان ځواکونو او ملکي وګړو د ژمي د نورو فصلونو په تناسب ډېر تلفات وګالل. د کابل پر پوهنتون د برید بل تورن کس ملي امنیت نیولی دی. د ولسمشر د لومړي مرسل دفتر وایي چې تورن کس تر تعقیب لاندې و او د شپاړسمې حوزې په اړوندو کې په خپل کور کې ونیول شو. په همدې حال کې د کابل پوهنتون د قربانیانو ځینې کورنۍ د پیښې عاملینو ته د سزا غوښتنه کوي. ملي امنیت د کابل په پوهنتون د برید بل تورن کس هم نیولی. مخکې له دې برید په تړاو شپږ کسان نیول شوي وو. د ولسمشر د لومړي مرستیال دفتر وایي چې نیول شوی محمد عمر نومیږي او تورن کسان به ژر په درو زړول شي. یکی دیگر از افراد تحت پیگرد در قضیه حمله بر پوهنتون کابل به نام محمد عمر توسط نیروهای امنیتی افغانستان دستگیر گردیدند. پیش از این نیز شش تن در حمله به دانشگاه کابل و شمول عادل‌نام مشهور با آرش در راه اصلی حمله بر پانتون کابل از سوی نیروهای امنیتی افغانستان دستگیر گردیده بودند که توسط نهادهای عدلی و قضایی به شد مجازات یعنی اعدام محکوم شدند. په امدیال که د کابل پوهنتون د برید قربانیانو ځینې کورنۍ تورانو کسانو ته د سخت سزا غوښتنه لري او وایي چې حکومت د پوغو کسانو زړه نه سپځوي چې د ملکیانو وینې تویوي. ما فکر میکنم که هر گونه اشخاصی که در قتل‌های زنجیره‌ای یا حداقل در ترور و از بین بردن اشخاص بیگناه به هر عنوانی که باشه، اینا باید به شد مجازات که قانون پیش بینی کرده محکوم شد. در لړم په دولسم د کابل په پوهنتون ډلهیز برید کې دوه بشتنه ووژل شول او له څلوېښت ډېټه پیان شول چې ډېری قربانیان د عامه پالیسي او د حقوقو او سیاسي علومو د پوهنځیو محصلین وو.
په بلخ کې د تختول شوی ماشوم برخلیک اوس هم معلوم نه دی. څه باندې درې میاشتې مخکې نه کلن عبدالرؤف په مزار شریف ښار کې وتختول شو، خو امنیتي ځواکونو تر اوسه دا ماشوم د تختونکو له منګلو نه دی ژغورلی. د عبدالرؤف کورنۍ وایي چې تختونکو ورته خبرداری ورکړی چې که پیسې ورنه کړل شي ماشوم به ووژني. د تختول شوي ماشوم پلار محمد نبی تر چهارشنبې ضرب الاجل وټاکه چې وروسته به د نوموړي په وینا د حیرتان آقینی او شیرخان بندر لار وتړي. دوه ورځې مخکې د نهه کلن عبدالرؤف کورنۍ له تختونکو څخه دا نوی غږیز پیغام ترلاسه کړی و چې تر روحي فشار لاندې دی. په دې پیغام کې ماشوم وایي چې ربړول شوی او ناروغ دی، له پلار غواړي چې تختونکو ته پیسې ورکړي څو دی خوشي کړي. دیروز نه پریروز 5:12 دقیقه بود بر ما آمد و صدای عبدالرؤف جان بر ما ماند. پدر گفت که در زبان ترکمنی گپ میزد. پدر گفت که به هر شکلی که میشه ما را آزاد کو، به هر شکلی که میشه پیسی از یار بتی، بسیار مرا جور میت. د عبدالرؤف مور زهره وایي چې تختونکو نورې غوښتنې هم مطرح کړي او اوس یې د خلاصون په بدل کې $2,000,000 غواړي. ویدیوی جدید عبدالرؤف جان آمد که بازم به مو حالت خود است، با مو دست پای بسته و با مو جان برهنه خود، اما بازم مو $2,000,000 از ما تقاضا کردن. ځینې مترزین چې له اویا ورځو رئیس یې د ولایت مقام مخې ته خیمه وهلې وایي د ولسمشر او لومړي مرستیال له خبرداریو 22 ورځې تېرې شوي، خو تر اوسه دې برخه کې پرمختګ نه لیدل کېږي. برای ما جناب معاون صاحب اول ریاست جمهوری وعده داده بود 15 روز، از او 15 روز شم یک هفته تیر شد که اینا به ما چیز قانع کننده جواب مثبت پیدا نکردن. متاسفانه تا هنوز حتی مدارک هم پیدا شده، حتی سرنخ هم پیدا شده، تا هنوز دولت کدام اقدامی نکرده و اجراعات هم نکرده. هیچ یک راپور هم بر ما نداده که ما اینمی اجراعات ما کردیم. د عبدالرؤف پلار وایي چې 15 ځله وسلوال مخالفینو ته ورغلی. هغه وایي چې د یکشنبې له ورځې به سوله ایز لاریون پیل کړي او د چهارشنبې په ورځ به د شمال د درې مهمو بندرونو لار وتړي. 19 نفر عاملین مستقیم غیر مستقیم داخل بود دستگیر شده. پیشرفتها وجود داره، کوششهایی هست بخاطر رهایش چنگ اختطافگران. د بلخ پولیس وایي چې کشفي او استخباراتي بنسټونو له لاسه ډېر کسان په دې تړاو نیولي او هڅه کېږي چې د عبدالرؤف تختونکي وپېژندل شي. او دا هم څو لنډې بهرنۍ پیښې. وال ستریت ژورنال ورځپاڼې د درې امریکایي چارواکو له قبله ویلي چې د انرژۍ د نړیوال آژانس څېړونکو د ایران لخوا د نه اعلان شوو نوو فعالیتونو شواهد موندلي چې د ایران د اټومي فعالیت د لمن د څرنګوالي په اړه یې پوښتنې راولاړې کړې دي. د ورځپاڼې د هغو ډیپلوماتانو له خولې چې نومونې نه دي اخیستل شوي ویلي په مني کې له دوو اټومي بټیو اخیستل شوې نمونې ښیي چې راډیو اکتیو توکي وو چې کولی شي د اټومي وسلو په برخه کې د ایران د فعالیت ښودنه وکړي. د جرمونو نړیوالې محکمې اعلان کړی چې د فلسطین پر خاوره او د قلمرو پر برخو جنایتونو او جنگي جرمونو ته د رسیدو قضایي واک لري. دا پریکړه د جرمونو نړیوالې محکمې ته لار پرانیزي چې د اسرائیل لخوا د فلسطین پر اشغال شوې خاوره ترسره شوي جرمونه وڅېړي. د فلسطین وفا خبری آژانس د دغه هیواد لومړي وزیر محمد اشتیال خولې لیکلي د جرمونو د نړیوالې محکمې دا پریکړه د عدالت او بشریت بریا ده. دغه راز منصفانه ازادۍ د قربانیانو وینې او د هغوی کورنۍ ته، خو اسرائیلو چې د جرمونو د نړیوالې محکمې غړي نه دي دا پریکړه رد او ژمنه کړې چې خپل ټول وګړي او سرتیري به د دوی په وینا د دغه سیاسي بنسټ له عدلي تعقیب خوندي کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو چارواکی وایي چې د بهرنیو چارو وزیر د امریکا کانګرس ته خبر ورکړی چې غواړي د یمن اوسیان د ترګرو رنوملړ وباسي. د امریکا د بهرنیو چارو پخوانی وزیر مایک پومپیو په واشنگټن کې د جنوري 19 د خپل کار په وروستۍ ورځ ویلي وو چې اوسی ډله د بهرنیو چارو وزارت د ترګرو په رنوملړ کې شامله شوې ده. اقتصادي خبرونو ته راغلاست. د افغانستان د صرافانو شورا وایي چې تر هغو چې د افغانستان بانک د دوی انفرادي جوازونه تمدید نه کړي خپلو اعتراضونو ته به دوام ورکړي. دوی وایي چې د افغانستان بانک باید خپل اقدامات د افغانستان د شرایطو سره برابر کړي. دوی زیاتوي چې د هیواد صرافان اوس د صرافۍ د شرکتونو د جوازونو د اخیستلو مالي توان نه لري.
د افغانستان د صرافانو د سرتاسری شورا لخوا په ټول هیواد کې کاری فعالیتونو بندیز ولګید او خبرداري ورکوي چې د اعتراضونه به تر هغې دوام وکړي تر کومه چې د افغانستان بانک د دوی غوښتنې نوي منلي. دوی زیاتوي چې صرافیو شرکتونه جوازونه باید اختیاري اوسي نه جبري، او تر څنګ د خدمات پولي او د انفرادي صرافیو د جوازونو د تمدید او اجرا غوښتونکي دي. د نمی شرایط بعضم بیایم د یو وطن کار میکنیم خو کسی ما را به کار نیمانه. چیزی که قانونی ما حق ماست که باید حکومت برای ما مهیا بکنه نیکی جواز صراف حق ده. فعلا این قانونی که محترم میخواه رئیس بانک تطبیق کنه 4400 نادیده میگیره و به 100 نفر اکتفا میکنه. د افغانستان بانک مسولین که څه هم د دوی د اعتراض په حق لڅنه وایي خو زیاتوي چې د صرافیو جوازونه به د صرافیو په شرکتونو بدلوي، چې ځینې کړۍ غواړي دا ملي پروسه له خنډ سره مخ کړي چې د افغانستان بانک مسؤلین یې د صرافیو جوازونو د تطبیق هوډ کړی. ما نمیدانیم چرا صرافان محترم از اخذ جواز شرکتی حراس دارند، در حالی که جوازهای شرکتی عین مراحل را دارد که جوازهای انفرادی داشت و برعکس مزایا و سهولت‌های جوازهای شرکتی بیشتر از جوازهای انفرادی است. این در حالی است که اکثر اعضای رهبری اتحادیه صرافان خود جوازهای شرکتی اخذ نمودند. د اقتصادي چارو کارپوهان بیا د شاهزاده سرای د صرافانو له ټولنې غواړي چې ستونزې باید د مذاکراتو له لارې حل کړي او د کار بندیز د هیواد د اقتصاد په زیان عمل بولي. اوس هم یو شمېر بهرني اثر پروندې د افغانۍ ارزښت. یو امریکایي ډالر او اویا افغانۍ دیرش پوله، یو یورو دوه نوي افغانۍ پنځه اتیا پوله، د اماراتو یو درهم یوویشت افغانۍ. زر ایرانی تومنه درې افغانۍ پنځه څلوېښت پوله، زر پاکستاني کلدارې څلور سوه اتیا افغانۍ او زر هندۍ کلدارې یو زرو پنځه پنځوس افغانۍ. او دا هم څو د لوبو خبرونه. د افغانستان نه هویشتون لوبغړو په آسیا سیالۍ کې د خپل سیالانو پر وړاندې لوبي پیل کړي. د آسیا نه هویشتون کې سیالۍ په آنلاین بڼه په دریو برخو، چرایي برخه کې سچمه او توفانچی په برخه کې د آسیا لوی وچې له ګوډ ګوډ څخه د کویټ په کوربتو پیل شوې، چې د افغانستان په استازیتوب دریو لوبغړو د چرایي او همدارنګه سچمې په برخه کې په دې سیالۍ کې ګډون کړی. په بای کې فرشاد، آغا ګل رازقي او حبیب الله حمیدی وکول شول چې په چرۍ برخه کې په ترتیب سره نه ویشت، دیرش او دوه دیرش، او همدارنګه مهدی یاوري د سچمی په برخه کې شپږ دیرشم ځای ترلاسه کړ. بایرن مونیخ همداراز د آلمان بوندس لیګا سیالیو په جدول کې مخکښ شو. د بایرن مونیخ د دې سیالیو شلمې اونۍ په لومړۍ لوبه کې هرتا برلین په تا په کور کې یو پر سفر ماتې ورکړه او په جدول کې مخکښ شو. کنګیز لی ګومان هم په یوویشتمه دقیقه کې د دې لوبې لومړی ګول ترسره کړ. بایرن مونیخ په دې بریا سره اته څلوېښت امتیازه شو او د لایپزیګ څخه لس امتیازونو ته خپل واټن ورسوه. هرتا برلین هم په دې ماتې سره په جدول کې پنځلسم ځای کې پاتې شو. دیورتیو لاوس د اسپانیا لا لیګا سیالیو دوه ویشتمې اونۍ په لومړۍ لوبه کې یو پر سفر ریال واید لود مات کړ. الاوس په دوه ویشتو امتیازونو سره د اسپانیا لا لیګا سیالیو په جدول کې پنځلسم ځای ترلاسه کړ او واید لود هم ولسم ځای ته ورسېد. د دې لوبو په لړ کې نن شپه الاچا له ویاریال سره او سویا هم له خطافه سره د لوبې ډګر ته وځي. د امریکا ان بی ای باسکټبال حرفوي سیالیو په لړ کې لاس انجلس کلیپرز او بوستون له یو بل سره لوبې وکړې. د دې لوبې په پای کې بوستون یو سلو نونس پر یو سلو پنځلس بریا ته ورسېد. په نورو ترسره شویو لوبو کې میناسوتا یو سلو شپږ پر یو سلو درې او کلام ها سیټي مات کړ.
میلواکی هم 123 پر 115 کلیولند لماتی سره مخ کړ. او سم ده هواد حالاتو بلندوین. سبت کابل کې اسمان زای زبرې تودو خلوړه درجه 30 ټیټه د واهرات اسمان شین تودو خلوړه درجه 23 ټیټه دوا مزار شریف اسمان زای زبرې تودو خلوړه درجه 14 ټیټه و جلال آباد اسمان شین تودو خلوړه درجه 40 ټیټه 15 کندهار اسمان شین تودو خلوړه درجه 40 ټیټه 2 او بلخره غزنی اسمان شین تودو خلوړه درجه 10 ټیټه منفیات قدرمن لیدونکو تاسو ته د افغانستان او نړۍ نور تازه خبرونه په آریانا نیوز ویب سایت او ټولنیزو شبکو کې هم کتلی او لوستلی شئ. تر لنډې دمې وروسته بیا هم خبرونه دوام لري.